سلامونه اونې خېلې ګران دوستانو خو د یک چیروغ جوړ او د سیا جامع بن پرتنوي ګران دوستانو د نن ورځې خبرونه مو دي ماهیپر بند په اړه ځانګړې کړې ده چې راسره ملګري صافی صاحب او همدارنګه شینوار صاحب په دې اړه خبرې کوو د ماهیپر بند چې دغه د کابل ولایت د کابل ښار په 40 کیلومترۍ کې یعنی د جلال آباد او کابل لوی لار کې موقعیت لري دا د افغانستان او بالخصوص د کابل یو مشهور بندونو څخه ده چې نور معلومات به له صافی صاحب څخه اورو ډېره زیاته مننه سادات صاحب زه هم په خپل وار سلامونه وړاندې کوم تاسو ته شنوار صاحب تاسو ته او ټولو قدرمندو لیدونکو ته نو د ماهیپر بند لومړنی ځل لپاره د طرحه د سردار محمد داود خان په حکومت کې جوړه شوې وه خو بیا د یادو تحولاتو له لاسه ونه شو ونه توانېده چې هغه پلي کړي او عملي کړي او کار پرې پیل شي نو دا بند بیا د آلمان هیواد په همکارۍ په 1350 کال کې په ده باندې کار پیل شو چې څلور کاله یې دلته ته وخت ورکړی و چې بیا د هغه څلور کلونو کې وتوانېدل چې دا بند جوړ کړي او دا بند خپله درې دوربینه لري او د ذخیرې د ذخیرې آب چې کومه ده چې کولی شي تر 20,000 متر مکعبه پورې دا اوبه ذخیره کړي او خپله 65 مېګاواټ برق تولیدولی شي مننه صافی صاحب شنواری صاحب تاسو په دې اړه کوم معلومات لرئ چې ولې نه ټول نه مخکې خو سلام ګران ورور ته تاسو ته ګران دوستان ته د یو کې ټول روغ جوړ اوسئ د ماهیپر بند چې څنګه چې زموږ ورور ویل دا د کابل ښار 40 کیلومترۍ کې دی د آلمان هیواد په کومک سره 1350 کال کې دا جوړ شوی دی چې دا درې توربینه دي که درې توربین په کوم ټایم کې فعال وي 65 کیلووات برق تولیدولو چې اوس فقط هغه یو توربین کار کوي هغه سره د افغانستان د کومې حصه کې چې دی په ماهیپر کې 19 کیلووات برق تولیدوي او د هر توربین چې و د هر په بیله د 20 کیلووات برق د تولیدولو قدرت دی کې و مننه شینواری صاحب د دغه د ماهیپر بند چې دا یو ځانته یو بېله ښکلا لري کار وخت په دې لاره باندې تېرېدی تاسو به خپله هم وینئ چې د شپې له خوا نه په ده باندې ګروپونه هم لګېدلي وي نو ډېر هغه اوبو بند چې کوم ده ډېر په ښکلي ډیزاین باندې جوړ شوی ده او ډېر خوند کوي یو ځانګړې ښکلا لري ځانته څنګه چې ملګرو ویلې چې درې توربینه لري چې دا هر یو 22 کیلووات میګاواټ برق تولیدوي چې مجموع کېږي 65 میګاواټ نو ډېر لوی برق هم ده صافی صاحب تاسو ته نور معلومات راکوي ډېره زیاته مننه سادات صاحب لکه څنګه چې زموږ ګران ورور وویل چې د دې درې دوربینه دي خو اوس فقط یو توربین کار کوي هغه دوی خراب شوي دي نو چارواکو وویل چې په دې باندې لا کار روان شوی ده کار فعالیت لري چې دا هم دوباره ترمیم کې جوړې کې چې دا هم بېرته فعالیت وکړي او زموږ هېوادوالو ته برق تولید کړي او بنده ده داسې یو موقعیت کې ده چې د دې کابل او د ننګرهار په لویه لار کې ده چې هم د ده خوا نه که څوک چې د دې مشاهده او لیدنه کولی شي که څوک د هغه خوا نه هم راځي نو د ده دا چې دا په کوم ځای کې جوړ شوی ډېره یو ښه منطقه او ډېره یو ارام فضا کې جوړ شوی مننه صافی صاحب شینواری صاحب تاسو که نور معلومات راکړئ ولې نه ورور بس دغه ماهیپر بند خوا چې کومې اوبه راځي دا د لوګر او د کابل د سیند اوبه دي چې دا د سکول دپاره داسې صاف او تیاري نه دي دا د بند نه ډېرې ښکته دي داسې طبیعي خانه نه راځي ورته چې طبیعي خانه راشي او د بند اوبه دغه تولید کې برق دا د واټر پمپ په واسطه باندې دې ته اوبه راخېژول کېږي چې دا به د واټر پمپ واسطه باندې دا اوبه د بند تولیدوي برق تولیدوي ورته سرچینې د کوم ځایونو خو ده سرچینې د کابل سیند او د لوګر اوبه دي د کابل سیند او د لوګر اوبه او د واټر پمپ په ذریعه به دا کاسه ډکیږي او به توربینو په واسطه باندې دا برق تولیدوي شنواری صاحب دغه هر توربین څومره اوبه مصرف کوي وروره دغه هر توربین چې دا واشه 15 متر مکعب اوبه مصرفوي چې دا برق چې کله تولیدیږي دا هماغه ماهیپر خلکو لپاره هم دی ماهیپر یا سروبي خلکو لپاره دا مخکې نور هم ځي چې دا په دوه فابریکو سره په دوه سیستم په واسطه باندې د غلو بند سره همدارنګه سروبي بند سره هم وصل شوی دی چې دغه دواړه درې واړه شوځې چې دا برق نور هم زیاتیږي او د سروبي خلک مکمل د برق څخه استفاده کوي د یعنی د سروبي خلک هم له همدې د
مایپر لبند څخه استفاده کوي. دغه سرچینه د کابل سیند او د لوګر سیند او همدغه سی به زید نغلو سروبي سیند نغلو او سروبي بندون څخه وصل کیږي. مننه شنواری صاحب. صاحب صاحب تاسو نور معلومات په دیار لري ډیر زیات مننه ساده چې نو کومه وګورو د مایپر بند باندې چې کوم د توربینونو کار روان ده او د بلې خوا زمونږ لوی پروژه چې ده د پنشیر دریا سیند چې هغه د کابل سیند سره نه وصلی نو که چیرې دا وصل شي او د کابل سیند اوبه ډیریږي هم د لوګر له سیند سره یوځای کیږي اول تا که چیرې موږ وګورو په توربینونو هم کار روان ده توربینونه که چیرې جوړ شي او دا اوبه هلته مایپر بند ته ورسیږي نو دا کولی شي تر 65 میګاواټ پورې زموږ هیوادوال ته برق تولید کړي چې دا تر سروبي ننګرهار کابل دا تر ډېره خلک د دین استفاده کولی شي. مننه صاحب صاحب خدای دې وکړي چې دا ټول مکمل شي دا کارونه په خیر سره چې هم توربینونه ترمیم شي او هم هغه ځای پنشیر دغه چې دیاره کړی چې هغه اوبه د پنشیر دریا اوبه هم وصلېږي کابل سره چې هغه هم په خیر وصل شي به انشاءالله تعالی او برق ډېر د اوبه ډېرې دي انشاءالله افغانستان کې چې همدغسې کار پرې وسي او افغانستان کې مهارې شي انشاءالله چې له برقه به هم برخمن شو نو خدای دې ټول کارونه په خیر سره وکړي تکمیل دې کړي خدای. مننه ملګرو صاحب صاحب شنواری صاحب مننه چې راسره وئ. ګران دوستان تاسو نه هم مننه چې تر دې وخته راسره وئ.